السلام علیکم. علیکم السلام. ایستا سنو. بخت روان. د کوم ځای نه راغی؟ د بارخیل او نازل نو خار اوسیدونکو. ما بخیل پرون راغی. نه زه نه راغلم. بیمار یم. خجی نو تاسو جمعه اسلامي سره تعلق ساتئ؟ جی جی. تاسو چې اجتماع راتلی، تاسو مقصد څه مطلب سره راغی؟ موږ د زموږ مقصد دا دی چې په دې ملک کې الله پاک اسلامي نظام راولي. هغې د نفاذ دپاره دا ټول جد جهد دی. دا اجتماع هم دا ټول خلک چې راغونډو دي خلکو ته چې کوم خطاب کی کوم دغه کې زموږ ټول غټ مقصد چې دی هغه اسلامي نظام. اسلامي نظام ځمکه باندې د الله نظام راشي، ټولو خلکو ته خپل حق او سهولت ملو شي. تاسو خبره بالکل ټیک ده. په دې اجتماع باندې که تاسو ته په دې باندې تقریبا 7 کروڑ روپۍ راغلي دي. ما ته تاسو دا وویل 7 کروڑ روپو په ځای په دې باندې لګولو به بل ځای کې لګولې په غریب باندې مطلب په زمونږ صوبه هم داسې غریب دا به څنګه داسې کار دی چې دا خو د دعوت کار دی. د دین په دعوت باندې چې څونه خرچه وشي هغه کمه ده. د دعوت کار دی او دنیا کې نورې پیسې ډېرې زیاتې لګېږي، خو چې په دې باندې کمې پیسې ولګېدي د دین په اشاعت باندې. ستاسو مطلب دا دی چې بس دا دعوت کار دی، مطلب ثواب کار دی چې په دې باندې پیسې؟ مقصد هم دا دی. ستاسو مقصد دا دی. خجي تاسو به دلته ولې زه اخوا تلی نه شم، دلته کرسۍ خالي وه، په دې کېناستم. صحیح شو، ډېره مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو نوم؟ زما امتیاز احمد نوم دی. جی جی څه نوم دی؟ امتیاز احمد. احمد کوم ځای سره تعلق؟ زما د سوات سره تعلق دی. جی سوات سره تعلق دی. اوسېږې مالدار؟ او جی او سوات. او کله راغلی؟ منګه پرون. جی او دا سړی ورپسې رسینا دلته څه دپاره تاسو راغلي؟ د چا مختلف مقصد؟ څوک سیل راځي، څوک اسې سیل کې سپاټې نه راځي. ستاسو مقصد دی؟ مقصد خو به نه دا جی یو اسلامي اجتماع عام ده. زموږ مقصد دا دی چې موږ دلته خیخي خبرې زده کړو، سیراج صاحب تقریر واورېدو، دینا علیمان راغلي، ډېر مختلف قسمه علیمان راغلي دي. افغانستان نه یو وفد راغلی دی او دلته ټولې د تربیت خبرې وشوې. کوم چې زموږ په معاشره کې کومې برایانې دي، د هغې نه موږ څنګه ځان بچ کوو؟ د اسلامي حکومت دپاره، د جمهوري حکومت دپاره موږ څه پیش قدمي وکړو؟ د هغې دپاره کوم حکمت امي؟ تاسو دا خبرې وکړي چې دلته راغلی یم، سیراج صاحب راغلی دی، ښه خبرې کېږي، ښه خبرې کېږي. مطلب تاسو خو ګرځئ بار کې، تاسو خو نقص نه چکر یو نه جی. موږ سهار چې د 9 بجو نه ناسو، تقریبا په 12 بجې پورې موږ ناسو. اوس یو میلمه راغلی او د هغه د رسېو کېدو لپاره موږ بهر ووتو، هغه یو راوستو ځان سره. او مطلب دا دی چې هغه اخیرانی پروګرام له هغه اوس راورسېدو، هغه لږ لیټ شوی، څه مسئلې وي. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو نوم؟ یاسر نواز. جی کوم ځای سره تعلق؟ سوات سره. سوات نه راغلی وي؟ جی سوات نه راغلی. کله راغلی وي؟ بل روز. بل روز مطلب اجتماع سره راغلی وي کنه؟ ستاسو څه مقصد نه راغلی؟ زموږ د اطلاع مقصد تو اجتماع لکه ډېر وخت پس کېږي، او ډېر وخت پس موږ ته ډېر څه زده کولو معلومات کېږي. موږ دې مقصد باندې راغلی چې موږ دلته راشو، څه زده کړو، او دلته کتابونه متابونه کېدو کتابونه ملاوېږي. پرون نه تاسو راغی وي؟ جی. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. هذا نير شو زمان بخير. خا استاذ شنو زمان من نسير احمد. كم زي سر تعلق؟ دير تيمرغرا زل دير اسيدون كم داغي زي وي؟ غزي اسيدون كي كلا راغلي وي دي اجتمال؟ اجتمال فرون راغلي. ها مطلب تاسو دي اجتمال راتلي، مطلب چي سوق چر دزي داغي يو سوچ وي نه يو مقصد دي؟ تاسو دي اجتمال راتلي نو تاسو سو سوچ سو مقصد او سدا بار راغ دي؟ مقصد د بار راغلي چې جماعت اسلامي یو اسلامي تحریک دی. د اسلامي تحریک سره موږ مرګستی یو، د تحریک په مخ کې باندې بوزو. د تحریک مطلب دا چې نور خلکو ته دعوت ورکو، خلک موږ متاثر شي، او دغه متاثر کېدو په وجه باندې په جماعت اسلامي کې شمولیت وکړي. د اسلامي انقلاب تاسو اسلامي انقلاب خبره وکړه؟ اسلامي انقلاب تاسو په مطلب اوټ ذریعہ باندې راولئ؟ تاسو دا خبره په فکري سوچ صحیح ده. اسلامي انقلاب راتلی شي، موږ د خلکو ذهن تربیت، او د هغې د تربیت په دې اجتماعګاه کې به تاسو هم لیدلي مختلف خلک راغلل، علما راغلل، سکالرز راغلل، شعرا راغلل، هغوی خپل نشستونه وکړل، چا د تعلیم په حواله سره خبره وکړله، چا د مذهب. ډېره مهرباني سر. ډېره مهرباني.